السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو ملګرو، دا د وکیل ټول بروغ جوړ خوشاله او د صحت جمع بمو وطن وي. نن غواړم د سره د مایکروسافټ افیس 2018 ماډل انسټالیشن په وینډوز 7 کې د انسټالیشن پروسه شریک کړم. تاسو څنګه کولای شئ چې 2018 ماډل مایکروسافټ افیس ورژن په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ. راځئ چې پروسه یې دلته وګورو. نو دلته راځم او پاس براشي کمپیوټر ته. په کمپیوټر کې زما سره دلته شتون لري افیس 2018. بیا راځم دلته د دې فولډرونو سره به تاسو سره کار نه لري، یوازې به په سیټ اپ باندې کلیک وکړئ. تاسو ته اوس دوه آپشن درکوي، انسټال نو، کسټمایز نو، او زه انسټال نو باندې کلیک کوم. نو دا مایکروسافټ افیس 2018 ماډل زموږ په کمپیوټر کې انسټال شو. Thank you for installing Microsoft Office Professional Plus 2016. To begin, open Start and go to your Office program. راځئ دا کلوز کړئ او د دې مکمل پروګرامونه زموږ سره اوس انسټال دي. لکه چېرته زه ولیکم چې ورډ، دا د ورډ زموږ سره دلته شتون لري. نو که تاسو وګورئ راشئ دلته سٹارټ منیو کې ال پروګرام باندې کلیک وکړئ. نو زموږ سره اوس په الحال ټول پروګرامونه شتون لري. دا کې ایکسس پروګرام شتون لري، دلته ایکسل زموږ سره شتون لري، او همدارنګه د دې په څنګ کې ورسره د لاندې پبلشر پاورپوینټ پروګرام چې د دام زموږ سره شتون لري. ټول پروګرامونه په الحال دلته زموږ سره شتون لري. دا د ورډ پروګرام هم شتون لري. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو د سره لایک کړئ، له ملګرو سره شریک کړئ، او زما د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.